عاشق دے شپه ورځ ګرځي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په تلاش چرته د یو مولا مسله واورید د مرګ نرستو په قبر کې با سړی ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خود لیکي هغه ول ها و سړی چې مرشي نو په قبر کې پړومبای ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات اقدس به ورته خود لیکي نو دا سړی وای چې سنا ہے قبر میں سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں دام اوریدلی چې په قبر کې جناب محمد رسول الله بخود لیکيږي نو اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں دا اجل انتظار کوم چې خدای زر راولا چې زمر شمه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر مرګ واړي چې یا الله زر میں مرګ سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں اس د جناب رسول الله تصویر خوب په قبر کې ارچا ته خودلې کیږي کسړې نیک ویم ورته خودلې کیږي او کسړې بد ویم ورته خودلې کیږي ګوري به ارسله خو سوال به ور سره دای چې ملائکه به ورته وایي چې ما كنت تقول في حق هذا الرجل او مرید دی هسته متعلق دی په دنیا کې څه خیالو دا سړی چې څه وخت کې وګوري جناب محمد رسول الله تا دی بچوي وای بهذا محمد رسول الله وآمنا به دا جناب محمد رسول الله دی او دا غاستی دا چې ما په دنیا کې په ایمان راوړیو ملائکه به ورته وی چې نیک او د نیک بخت بچیا و نیک خصلت مونږ ته وړاندې نم پته و چې تبم داسې جواب راکې اوس دا قبر دی وګوره چې څومره درته کولاو شو کده دینه زیات ضرورتي چې نورې کولاو دی برا پاسې د مازیګر ټیم به چې مونځ کوم ملائکه بورته وای نوم کنومت العروس او د شپ دلتا پشان دود کې دود ډومبش پېدناوي منځونو مغو چې دنیا کې د کړي دلته د منځونو حاجت نشته داسې بمي او داسې خلق بمي چې ما كنت تقول في حق هذا الرجل وبدبخت دې هسته متعلق دې په دنیا کې څه خیال دا مړ به ورته وي ها لا ادري آی هاي په خدای قسم کزه خو پیجنما نو چې د قبر غوندې زوي او د قبر پولیس درنګیر چا پیر ولاړ وي او د خدای غوندې عدالت وي او ته په دغه وخت کې وای چې زه محمد رسول الله نه پیژنم سهال ودی سهال بجوړ ملائکه ورته وی بیا ورته وګورا ما كنت تقول في حق هذا الرجل او بدبخت د دې سړی متعلق د دنیا کې ساقي دوا د بیا ورته وی ها لا ادري ها معنا هاي هاي زخ والله کدا په نو ملائکه به ورته وی چې پلیتا او مردارا مونږ ته د وړاندې نه پته و چې تبم داسې جواب کوي نظمکه به پروچته شنو دا پخته به په یو بل کې نه باس حدیث کې راځي چې یو داسې اجدها به ور سره په قبر کې مقرر شي چې هر منټ بعد به یو ټک ورک دا سه ټک به ورکي چې د ډوکی به په قبر کې ټوپونه وي یا به ورته اور مقرر شي د جهنم نه چا به قبر لور راځي او په قبر کې به هغه د جهنم شغلې دې سوځي یا به ټول قبر د جهنم د کندو نه په باندې یو کنده جوړ شي الله دې امان نو عرض می داو چې سړی بیمار دی علاج لټي دا خود عشاق حال بې کنا چې چا په ژوند د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع